د کندهار والی په مشرۍ د امنیتي مسؤلینو ترمنځ ناسته وسوه. په کندهار ولایت مقام کې د کندهار والی محترم حاجي ملا صاحب په مشرۍ د امنیتي مسؤلینو ترمنځ ناسته وسوه چې دغه ناسته کې د 215 البدر کلي اردو قومندان ملا محمد خان دعوت حاجي صاحب، د کندهار امنیه قومندان مولوي سمیع الله حزب الله او د کندهار استخباراتو رئیس مولوي شیر احمد تواب ګډون کړي وو. د ناست په پیل کې راغلو امنیتي مسؤلینو لومړی د خپل نظامي ادارو اړوند فعالیتونه لاسته راوړنې او په یو شمېر برخو کې ستونزې او وړاندیزونه له کندهار والي سره شریک کړل، او تر هغه وروسته د بیت المال د تثبیت، ثبت او مراکبات اړوند لومړی بحث او خبرې وسوې. همداراز په یاد د امنیت د لا ټینګښت په موخه د پیرو او ګزمو چیک پواینټونو منظموالي او نورو اړوند موضوعاتو په اړه هر اړخیز بحث او خبرې وسوې، او هم د کندهار والي په مشرۍ اړینې پرېکړې ونیول سوې. کندهار والي محترم حاجي ملا صاحب د امنیت د ټینګښت په برخه کې د دوی د کړنو فعالیتونو او لاسته راوړنو ستاینه وکړه او مننه وکړه چې د امنیت د ټینګښت په موخه شپه ورځ پر دندو دي او د ولس ساتنې ته یې تر هر څه لومړیتوب ورکړی. محترم حاجي ملا صاحب دغه راز راغلو مسؤلینو ته په یو شمېر برخو کې اړینې لارښوونې او سپارښتنې هم وکړې.